हाँ په دې ویډیو کې به بارډر خبره کوم بارډر اپلای کوم بارډر څنګه اپلای کیږي ټیک ده څنګه چې مونږ مخکې ویډیوز کې مونږ الریډي د سی ایس ایس طریقه کار زده کړو سی ایس ایس استعمالي کې څنګه نو زه ډایرکټ راځم بارډر نه ټیک ده او زما سره بوایلر پلیټ کوډ الریډي جنریټ شوی دی او دلته لیکو دویم چې بارډرز ان سی ایس ایس ټیک ده او د زما سره لایو سرور کولاو دی او دلته کې بارډر ان سی ایس ایس راغلی دی ټیک ده بارډر څنګه اپلای کیږي د ټول نه مخکې چې چل کوم زه یو ډیو اخلم یا پیراګراف اخلم ډیو مې واخیستلو او په دې کې ورته دننه یو پی اخلم ټیک ده او په دې کې ورته لورم ټیکسټ ورته اخلم ټیک ده لورم ټیکسټ مې ورته واخیستو او په دې کې ورته لورم ټیکسټ ورته ښکاري ټیک ده داسې ده بالکل داسې ده ها ولې چلو کوم دا ټیکسټ سلیکشن سیوا کوم ټیک ده او چې لاندې راکوشي ټیک ده دا زما سره ټیکسټ دی دلته کې دا زما سره سټایل ټیګ دی ټیک ده په سټایل ټیګ کې به زه د دې سټایلینګ کوم نو زه بارډر سره ورکوم زما سره چونکې په ډیو کې دننه پی دی صحیح ده نو زه بارډر به ورکوم ډیو ټیګ بارډر ورکوم ټیک ده نو زه به ورکوم ډیو به واخلم او یا به چل وکم په دې ډیو کې به دننه آی ډي واخلم او دلته چې مای سیکشن ټیک ده دا زما سره د ډیو آی ډي مو واخیستله او دلته کې آی ډي څنګه اپلای کیږي په هیش باندې او مای سیکشن بولو ورګو دا ځکه بوته کلر ورکو چیک کول لپاره چې دلته کې زه ریډ ورکم نو زما سره به دې کلر ریډ شي ټیک ده ټیکس کلر دی صحیح ده ها اوس دلته یو بیک ګراوند کلر هم ورکوم او بیک ګراوند کلر ول فلحال ول ورکوم دسی دا بول ورکوم ټیک ده او دا کلر بول کما وایټ نه ده ښه ټیک ده دا بول لکشن تی بلیکش کنده کلر بول ورکوم ټیک ده ها اوس د دې چې کوم دا وید او هایټ دی کنه دا ول زه برابر وم اول ول وید ورکوم او وید بول ورکړو تقریبا 500 پکسلز ینه وید 500 پکسلز شروع ټیک ده او بیا ول پیډینګ ورکوم صحیح ده 5 پکسلز چې د هر سایډ نه دی ما سره پیډینګ واخلي ټیک ده پیډینګ واغسلو بالکل واغسلو ټیک ده دینه بعد ولا مارجن ورکوم څنګه چې په زړه ویډیو کې اټو ورکړم اټو څه کار کوي اټو دا کار کوي چې د اتوماتیک سنټر ته راولي ټیک ده دا زما سره هغه ډیپ دی صحیح اوس دې به زه بارډر ورکوم صحیح ده نو مخول بیک ګراوند کلر ورکړی دی نو بیک ګراوند کلر به اټو ریموو کوم دا مې ته کړو ریموو او زما سره ډیپ دی ټیک ده اوس په دې کې بارډر ورکوم نو د بارډر لپاره مختلف پراپرټیز استعمالېږي ټیک ده د ټول نه مخکې چې کله موږ بارډر ورکو نو موږ ورکو بارډر ماینس ټاپ ټیک ده border minus top او دلته کې به ورکوم border minus top minus width یعنی مطلب دا دی د border چې کوم ټاپ border دی کنه د هغه width ورکوم width به دغه شي 2 pixels صحیح ده او دا مې کړو سیو او د دې کې تاسو ښکاری border نه ښکاری صحیح ده د دې نه بعد یو بل پراپرټي ورکوم border minus top minus style مو کړو په style کې ورته فلال ورکوم solid بول ورکوم ټیک ده برخ کار شروع د زما سره بارډر دی ټیک ده د زما سره یو بارډر رالو ټیک ده خاص کې په دې باندې تاسو نه پوهیږئ دا بیسیکلی د زما سره ډېری ټاپ بارډر دی ټیک ده ما سره دلته کې څور کړی دی بارډر ماینس ټاپ ماینس وید مې دی وید چې کوم دی هغه 2 پکسل دی د دې بیا ما سټایل ورکړی سالډ مور کړی دی ټیک ده چې دا مکمل سالډ دی لکه سالډ څه ته وایي دلته کې زور کوم ډیشډ نو دی بشي زما سره ډیشډ ټیک ده دا بس شي ډیشډ بشي صحیح ده د دې نه بعد جو کلر هم دی ورکولی شم کلر چې ورکوم نو ما ټاپ اخیستی دی نو د هغې نه بعد به زه ورکړم کلر مو ورکړلو کلر به ورکړم فلحال بلو دې کلر به څه شي دا اینې تاسو ته اینې بلو کلر شو دی ټیک ده ښه دا خو زما سره یو بارډر شو ټیک ده د دې بارډر ټاپ شو د بارډر ټاپ دپاره مونږ چې دی نو دومره 3 پراپرټۍ استعمال کړلې ټیک ده دغه شانتي به ځو د لیفت د رایټ او د باټم ټول لپاره به استعمالوم زه ورکوم بارډر لیفت او ماینس وید ټیک ده او وید دې هم ورکوم 2 پکسلز ټیک ده او بارډر ماینس لیفت ماینس سټایل دا وشي زما سره ډیش څنګه چې ما هغه ورکړی دی بارډر ماینس لیفت اور ماینس کلر بلو ټیک ده لیفٹ سائڈ ته بلو کلر واغسلو ٹھیک ده دا شانتي بارډر ماینس رائٹ ماینس ویډ ولا ورکم 2 پکسلز ٹھیک ده بارډر ماینس
right, border minus right. څه شي right minus بیا د دې نه بعد څه ورکوم style ورکوم په style کې ورکوم چې درم dash ټو زما سره ټیک ده border minus right minus style not style دا به صحیح دا به زما سره صحیح کلر به زما سره بدی کولم بلو ورکوم ټیک ده نو رائټ سایډ تم بلو کلر وس لاندې خو نه راغلی لاندې ورم دغه شانتي ورکوم صحیح ده نو هغه به صحیح هغه به مې ما سره border minus bottom ټیک ده border minus bottom minus width ټیک ده border minus bottom minus width more or the orcoma 2 pixels ठीक था दका शांति border minus bottom minus style वाला orcoma the orcoma dash ठीक था border minus bottom minus color ठीक था द हम शो blue ठीक था नो चार फिर दे जमा सर border वागा स्लो ठीक था the left the right the top the left और दसले bottom ने सही ना نو وس ما سونه پراپرټي ورکړلې دې کې ګوره درې پراپرټي اني می جګم دې د ټاپ ته پار ورکړې درې می د لیفټ ته پار درې د رائټ ته پار او درې د باټم ته پار ټیک ده وس د دین د ځان بچ کول لپاره د دې لپاره شارټ هند استعمالي کې کنه هغه شارټ هند بزو سره کوم زه چل کوم په دې کې یو ډیو بل خلما او پاګه کې آی ډي ورکوم چې سیکشن 2 ورکوم ټیک ده او په دې کې لورم اخلمه ټیک ده او ټیک نه د زما سره لورم شلو او سیم دا به کاپي کومه او دا بلاندې په خپل آیډیل سټایل بور کومه هش سیکشن 2 ټیک ته داسې شولو ها وس ما چې څنګه بره دلته کې ما درې پراپرټي ورکړل ټیک ده درې پراپرټیز مور کړل نو زه د چل کوم د درې په ځای یو پراپرټي ورکوم صحیح ده ټاپ ته پر یو پراپرټي ورکوم څنګه به ورکوم هغه زه به اول ورکوم border minus top border minus top مور کړو د دې لپاره به زه شارټ هند ورکوم څنګه چې ما خبر وکړ چې اول ویډ دی بیا سټایل دی بیا زما سره کلر دی ټیک ده دلته کې به زه اول ورکوم 2 پکسل بیا به ورکوم سالید ټیک ده اول ویډ دی بیا زما سره دغه سټایل دی دغه بیا زما سره کلر دی نو دې کو زه ورکوم بلیک وایو سو border تاسو نه ښکاري ول نه ښکاري ځکه چې دلته کې زما سره the bottom or the right the bottom or the top number resolution ته پیډینګ ورکوم تقریبا 20 پکسلز چې زما سره راکوش ښکته خطر راکوش ورو زما سره ټیک ده یا بل دین هم سیوا کوم ټیک ده د زما سره border top واغسلو ټیک ده په یو شارټ هند باندې زما سره border top واغسلو نو د چل وکړو چې د border top ما کړو نو پغې کې بل ما ورکړو چې اولنې زما سره پراپرټي څه شي ده دا څه شي ده د زما سره width دی د زما سره سټایل دی د زما سره کلر دی ټیک ده تقریبا شانتي border left ولا زو ورکول شم ٹھیک تھا border left صحیح ده بدی کولم 2 پکسل سالید او بلیک ٹھیک ده نو لیفٹ سایډ ته بلیک واغسو ټیک ده د قشانت چې کوم دی لزو پر رائټ کې مور کولای شم او باټم کې ټیک ده نو رائټ او باټم واغسو نو چار چاپیر د بورډرز د ما سره واغستل ټیک ده اوس ما هم دلته کې ما سونه پراپرټیز ورکړل دلته کې هم ما سلور پراپرټیز ورکړل زه سم چې دا سلور پراپرټیز هم نور کوم زم چې د دې سلور نم خلاص شي موضوع مکمل طور پر یو پراپرټي ورکوم دا هغه په څنګه کوم ساز د سنتره پر یو بل دی واخلم پدې کې بیا لورم سټیریک 3 به واخلم ټیک ده او دلته کې آی ډي بول ورکوم سیکشن 3 او دا د چل وکم دا به کاپی کوم پیسټ وکم کلر او دا څه به کاپی کوم او په دې کې مول پیسټ کړل ټیک ده نو وای نه غسو ولې وانه غسو ځکه چې دلته کې ما آی ډي جوړ کړی نه ټیک ده دلته کول آی ډي بول ورکم او ته سیکشن 3 سیو وای غسو زما سره سټایلینګ اپلای کړو بالکل اپلای شول صحیح ده اوس په دې کې چې کوم دې کنده چل کوم چې کله ما چې بر په دې ځګونو کې ما دونه پراپرټي جوړ کړل لکه دلته کې ما د بورډر ټاپ د پر د ویډ د ټاپ د ویډ د پر جدا پراپرټي سټایل د ټاپ د پر جدا پراپرټي د شند د لیفټ د ویډ د پر د رائټ د سټایل لپاره مختلف پراپرټیز مور کړل لاندې کې ما سلور پراپرټي مور کړل نو په دې کې زه مکمل یو پراپرټي ورکوم چې هغه شارټ هند زما چې یو قسم پراپرټي ده چې هغه زه اپلای کول غواړم چار چاپیره په هر سایډ باندې ټیک ده نو زه بس ورکوم صرف او صرف border مور کړل بیا ورکوم 2 پکسل او په دې کې وته ورکوم سالید او په دې کې وته ورکوم ریډ سچل مو کو border مور کړل او د دې نه بعد د border سره وید د عدل کې سره
سره سټایل دلته کې زما سره هغه کلر دی نو د چار چپیر زما سره هغه شانتي ریډ کلر واغسو ټیک ده د سره د زما سره په شارټ هند باندې وشو صحیح ده یو پراپرټي د جنا مونږ ته دون اسانتیا پیدا شول صحیح ده خاص دا پراپرټي موږ کوم سینیریو کې استعمالو او دا پراپرټي موږ په کوم سینیریو کې استعمالو دا شان دا پراپرټیز موږ په کوم سینیریوز کې استعمالو دا موږ هله استعمال غواړو کنه چې کله زما سره د بارډر ټاپ سټایلینګ جدا دی د بارډر لیفت سټایلینګ جدا دی صحیح ده د شانتي دا هم په دې کې د بارډر ټاپ سټایلینګ جدا دی بارډر لیفت سټایلینګ جدا دی بیا په دې کې د نور ډیپ تلل شي توې چې لکه د بارډر لیفت وذ بل شانتي او د دې کلر بل شانتي او د دې سټایل بل شانتي لکه څنګه دلته کې د زو ور کوم لکه 4 پکسلز مول درکړو دلته کې مول سالید ورکړو او دلته کې د زو تم چې دې کلر بالکل د شي نو دا وای نه زما سره صرف او صرف بارډر ټاپ د قشان شروع صحیح ده او زه چې زما سره چې کوم بارډر باټم دی د دې زما سره شي 5 پکسل شي زما سره او دا باقاعده ډیشت د قشان دی دا موږ په دې سینیروز کې استعمالو خو چې کله زما سره ټول بارډرز یو شانتي آلموست بارډرز یو شانتي دا غیر پر موږ صرف یو شارټ هند استعمالو هغه سره هغه د بارډر صحیح ده په بارډر کې کم شارټ هند اول دی زما سره 2 پکسل سره زما سره دا ویډ دی سوري دا زما سره سټایل دی دا زما سره کلر دی ټیک ده نو په دې ویډیو کې بارډر موږ په ډیټیل سره وې او ان شاء الله ملایو بل ویډیو کې هغه پر السلام علیکم